د ننګرهار سیمه ایز روختون په دې روختون کې نولس بیلابیلې روغتیایي څانګې شتون لري او اوسمهال په ټولو څانګو کې هیوادوالو ته په څلورویشت ساعته ډول معیاري روغتیایي خدمتونه وړاندې کیږي. د دغه روغتون رئیس وایي روغتیایي خدمتونه تر پخوا معیاري شوي او د ننګرهار په سیمه ایز روغتون کې په وړیا توګه پرته له کومې ستونزې هیوادوالو ته معیاري او باکیفیته خدمتونه وړاندې کیږي. روغتون تقریبا په نولسو مختلفو څانګو کې ناروغان بستره او تداوي کیږي. اوس خو روغتون ته الحمد په پراخه پیمانه له هر ځینه که چیرې ناروغان پیدا شي د لارې مشکل ورته نشته، د لارې انشاءالله امن دي، نو ډایرکټ روغتون ته مراجعه کوي او راځي. نو په نظر کې موږ دلته وګورو د موږ په دې حوزه کې یوازنی روغتون ده چې د موږ خلک زیات اعتماد کوي او لومړی هر ناروغ او هر قسم ناروغ چې هغه حوزه روغتون ته مراجعه کوي. روح الله ملاخیل وایي دغه روغتون اته سوه پرسونل لري او له دې اړخه غني دی. د ملاخیل په خبره د ننګرهار سیمه ییز روغتون د جدي پاملرنې څانګه د لسو بسترونو او بیلابیلو فعالو طبي ماشینونو او تجهیزاتو په درلودلو سره هیوادوالو ته روغتیایي خدمتونه وړاندې کوي. تقریبا زموږ روغتون کې اته سوه پرسونل فعلاً لپاره کار کوي. تر شپېتو پورې زموږ دلته متخصصین ډاکټر صاحبان لرو، یو سلو څلوېښتو په حدودو کې ټرین ډاکټر صاحبان لرو، همدارنګه تر څلوېښتو حدودو کې ټرینر متخصصین لرو، څه کم درې سوه نرسان لرو. عمله مو د روغتون د هغه د نظره د سټاف د نظره مکمله ده او د روغتون ټول سټاف چې په دې کې ده ښه پوره باورمند تخنیکي سټاف لرو. د روغتون یعنی خدمات مو با کیفیت دي خلکو لپاره. د زیاته کړه یاد روغتون یو لس عملیات خانی لري او هر لس نیمو دقیقو کې یو عملیات پکې ترسره کیږي. د دغه سیمه ایز روغتون رئیس زیاتوي کوم خدمات چې په دې روغتون کې وړاندې کیږي هغه په ګاونډیو هیوادونو کې هم نه وړاندې کیږي. دی له خلکو غواړي چې په خپلو ډاکټرانو باور وکړي او د بهرنیو هیوادونو پر ځای د په کور دننه د خپلو ناروغانو درملنه وکړي. او کوم خدمات چې دلته عرضه کیږي هغه انشاءالله په ګاونډیو هیوادونو کې هم نه کیږي. هلته ډیر زیات اقتصادي بوج په دوی باندې راځي، د لارې مشکلات یو طرف، اقتصادي مشکلات بل طرف، د کورنۍ ټول لغټ اقتصادي ستونزو سره په باندې مخامخ کیږي. کوم خدمات چې دلته عرضه کیږي انشاءالله هغه له ګاونډیو هیوادونو په هیڅ صورت کم نه دي، بلکې له هغوی نه په مراتب مراتب بهتر دي. دلته زموږ ډاکټر صاحبانو سره د دوی هغه د مرض په ارتباط، د دوی دغه د مرض د سیر په ارتباط مکمل ټوله مفاهمه ډیره ښه په ساده په خپله ملي ژبه سره کیږي. په دغه روغتون کې ډاکټران وایي د اړتیا وړ ټول طبي مسایل موجود دي او په دې برخه کې هیڅ ستونزه نه لري. موږ کوم وسایل چې په آی سی یو کې لازم دي پکار دي هغه تقریبا ټول لرو. د وینټیلیټر ماشین لرو، ایکو ماشین لرو، الټراساؤنډ ماشین لرو، داسې نور وسایل او داسې کنزیومیبل هغه مواد چې د مریض لپاره پکارېږي استعمالېږي، لکه ماسکونه شو، د اکسیجن پایپونه شو، سکشن ماشین او دا ټول شیان لرو. انشاءالله چې مجهز آی سی یو ده او تر دې په دې حوزه وي نګرار ټول شرکزون کې په دې سره باندې شفخانه نشته، داسې یونټ نشته. بل خو د ننګرهار ولایت ځای اوسیدونکو د دې ولایت په سیمه ایز روغتون کې د ډاکټرانو له چلند خوښي ښیي او وایي تر پخوا اوس په دې روغتونو کې ناروغانو ته پر وخت رسیده کیږي. ښه ده، وضعیت یې ښه ده. موږ چې کله راغلو زموږ غږ هم اورېدل شو، مسؤلینو موږ ته هر څه وکړو، ډاکټرانو رسیدګي هر څه په وخت سره تنه کوي، مریض ګوري او خپل څه شی چې دو تور وسه پوره یې کوي. پاملرنه به خو داسې نه وه لکه اوس اوس ډېره خاص پاملرنه کیږي، د هر مریض پوښتنه کیږي. بلخوا د عامې روغتیا وزارت سرپرست وزیر وایي هڅه کوي چې د روغتیا په برخه کې نوي نوښتونه رامنځته کړي او روغتیایي سیستم لا پیاوړی کړي. هغه نوښتونه منځته راوړو چې د موږ د تاسې را روان نسلونه به بیا د دې شاهد او ګواه وي چې الحمدلله دلته یو داسې څوک تیر شوي دي، یو داسې استادان او داسې ډاکټر صاحبان تیر شوي دي چې واقعا د ملک ته، د ملت ته یې د خپلې مور په شان باندې خدمت کړی ده، د خپل وطن په شان باندې خدمت ورته کړی ده او دا یې په موږ تاسې باندې حکم ده. روغتیایي مسؤلینو په خبره پخوا به ډېری خلکو روغتونو ته د لارو بندېدو یا جګړو له امله لاسرسی نه درلود، خو اوس افغانستان کې امنیت دی او له هرې سیمې خلک په اسانۍ سره کولی شي چې روغتیایي مراکزو ته مراجعه وکړي.